جانان د ګل پپانو دازغو کر خراکاږي جانان د ګل پپانو دازغو کر خراکاږي او پزړه می د تیرو تیرو ایرو کر خراکاږي او عین کی قتل ننه جوړ زړه د زانا هیر شو او لقهره اوس پټولو عینو کر خراکاږي ډیرو قدرمنو السلام علیکم امین مشال تاسو په درنه خدمت کې حاضر دی او په دغه تما باوري یم چې کتونکي به مې روغ جوړ او ډیر صحیح سالم وي او په دا سار سبا کې قدرمنو زمونږ او ستاسو دغه مخامختیا نن به یو وارې بیا د مینې او د محبت ښکلې خبرې ورسره د پاکستان بیا د ښکلې وطن افغانستان خبرې ترې کوو خو په دې کې زما چې بیا کومه کو هوسټ دا کومه چې زما سره په کوربتوب کې ملګرتیا کوي نو هغې نن ښه ټیک ټاک زما سره چې دی نو داسې سیالي کړې ده چې تیر ځل ما د هغې د کپړو لږ شانتې هغه تعریف یا نو کړی یا پته نشته چې څه چل دی خو دا هم د زنانو یو قسم له عادت وي چې ته دا هغوی کپړې ونستایې یا اسې هغوی ونستایې نو نن یې چې دی بالکل دا مخامخ تاسو ته به دا رنګونه که زما د کیمرامین تاسو ته وښی نو په دې رنګونو کې یې ځان بیخي رنګ کړی دی نو بس زه به یې چې دی د ځان سره په پروګرام کې شریکه کړم او کله چې د هغې کپړې تاسو وګورو نو په خپلې به ته اندازه وشي السلام علیکم ستړی مه شئ وعلیکم السلام څنګه امین مشال څنګه یې جوړ تازه ګډ مورنینګ سحر په خیر ستا دې په خیر وي دلته کې ودرېږه دلته چې دا کپړې خو دی اول خو ټیک ټاک چې دی دا قدرمنو زمونږ روایتي لباس هم د افغانستان ورته ویلی شو ځکه چې په دې کې زما خیال دی د ګوتو کار پکې ډیر زیات شوی دی بالکل او دا وایم چې یو گیفت چې وي تحفه هغه ډیر زیات انسان ته عزیز وي ډیر زیات انسان خوښوي او دا هم زما تحفه دی ماته زما د مشر خور چې دی هغه افغانستان دا ډالۍ کړې دی راغلې دی نو ځکه مې واچولو ما وایي چې دا رنګونه راشي په پروګرام کې چې څنګه زه تاسو ته ووایم چې پرون اتم مارچو او د زنانو نړیواله ورځ نړیواله ورځ او زنانو چې وی هغه په دې نړۍ کې هم داسې رنگونه خور کړی دي ماشاءالله ځکه مې هم دا یو تیم د پاره دا ډریسینګ مې وکړل او دا جامې مې واچول چې رنگونه راشي په خبرونه کې زموږ خبرونه اسې هم رنگین دي او هله دې چې کتون کې دا ډیر زیات انجوای کوي دو ساعتو پروګرام دی خو دا غي ملتیا به هم موږ غواړو او ډیر بلا خبرې دي ملمانه به موږ سره وي هغه سره به هم موږ خبرې ترې کوو او نور هم داسې موضوعات دي چې هغه یو په یو به شریک کوو تاسو خبرو کړل چې یاره د زنانو نړیواله ورځ کنه زما په خیال چې لکه زمون هر ورځ چې دی نو هغه د زنانو نړیواله ورځ ده زمون هر ورځ چې دی هغه د سړو نړیواله ورځ ده زمون هر ورځ د مور ورځ ده زمون هر ورځ د پلار ورځ ده دا دی وجه دا قدرمنو چې مونږ په دې پښتنه ټولنه کې دومره یو ځای یو دومره زمونږ چې دی هغه کلتور هغه پت پالنه هغه دومره پخا دومره جوته او دومره خوګه ده چې مونږ کله کله دغه یو ورځ او ټاکو چیر نه مونږ دا ورځ چې دی نو صرف په اتم مارچ باندې مانځو یا په بل کم داسې ورځ باندې مانځو نو هغه ته مونږ ته زما په خیال چې لکه وخت پرته ملاو نشي هو بالکل زه دا خبره په کم کانټیکست کې کومه زه په دې باندې کومه چې ماشاءالله لکه زمون په ټولنه کې اوس تعلیمي اشاره چي دي جی هغه ورته واره حقيقي حقيقي لګیا دي هو همدا همدا ټولنه وکنه همدا ټولنه و چې لکه خلکو با د زنانو تعلیم ته اړو پام نه کول او همدا هغه ټولنه و چې زنانو به زندګور کېدل نو شکر دی د خدای په فضل او ستاسو خبره چې تعلیم سیوا کیږي خلکو کې شعور بیدار کیږي نو ځکه هم د خلکو ته د زنانو قدر او ارزښت چي دی هغه ښکاره شوی دی بالکل صحیح خو زه وایم تاسو یو خبره په دې کې ډیر زیات ښکلې وکړه چې یو ورځ هم داسې نه دی چې موږ صرف هغه ورځ وټاکو او ووایو چې دا ورځ د زنانو دپاره دی یا دا ورځ د نارینهو دپاره دی یا دا ورځ چې دی د مور دپاره دی د معلم دپاره دی همداغه شان نور هر ورځ چې تاسو هغه مور ته یا خور یا تاسو چې خواشه هر یو انسان وی پلار وی ورور وی هغه ته تاسو احترام په نظر ګوري او سرخی خې خبرې کوي دغه زړه خوشاله وي نو هغه ورځ چې وی هم هغه ورځ وي خو بیا دې کې د خوشاله خبره ده دی چې اتم مارچ نړیواله ورځ په دې کې ډیر زیات
دا خکلی سلیبریشن دا دیکھیگی منزلی خکیگی او دا آغا ورز دی چه پکی نارینا تا یو احساس هم پیدا کیگی چه مونگلار شو سمر زنان چه داغی کور کی بی زلازم نده چه آغا داغی مرمن وی بلکه داغی مور خور لور چه سمر وی دا آغی دا موجودیت احساس او خوشحالی ورطا دا بیا ورطا دالی که گفتون ورطا روڑی یا آغا ورطا منزی نو پده بیا خوشحالی نور هم خوره کیگی دسته بگو چه رابشو او خبلا خبلا سیچونو تبلکشن کینو خوزا خبلا سیچونو تبا هم کینو خو امین مشال زبا یو خبره پده که یادوانا بکوم ده اتم مارچ با آره او ما زکا غختل چه داری لازمه ده مهم خبره ده حقا دار چه داده چه ده افغانستان حقا مرمنه چه واقعا منگا ورتا شجاع ویلی شو شجاع او دلیر ورتا منگا ویلی شو حقا میرمانی چه پدتی رونو که مطلب دیر زیاد ستون زکتلی دی او حقین علاوه مطلب وجلی شوی دی شهیدان شوی دی نو حقو تا چه دی ده امریکا متحده ایلاتونو نو لمری میرمان چه دی جل بایدن هم ورطا ده زروارتوب جایزه پدی ورس که ورکده او نوزه ده آغی نمون غارم چه وایم یو خو ده ننگرهار خبریالا چه لاست دست یو میاش مخ که وجلی شوی و ملاله میوان ملاله میوان دی آغی نا علاوه مدنی فعال فرشت کوهستانی چه دیر فعال خزو او دن خزو ده پار کار کولا آغی نا علاوه ده کندهار ده شیزینه زندان ساتون کی فرشته او غزنی که وجل شو یو افسره فاطمه رجبی هغه نه علاوه افغانستان د بشری حقوقو خپلواک کمیسیون کارکون کی فاطمه نتاشا خلیل او ورسره ورسره مریم نوزاد چې نورزاد دا هغه و زنانه دي چې دیتا د زړورتوب یا د شجاع نوم ورته ورکړی شوی دی دی که قدرمنو اوس دا ستاینه دا په دغه خاطر باندې هم کوو چې ګوره د افغانستان په شانتی لکه زده وی مچیره د زنانو د پاره سخت ملک پدا کې چیز هغه کې چوکې دا سخت دریزی په تیرو وختونو کې ډیره زیاته وا او د تعلیم په وجه باندې لک شانتي هغه خلک پوي شو دي اوس هغه په پاکستان کې میشتي خو خلک دي خپل بچیانو ته تعلیم ورکول غواړي او بیا په داسې وطن کې ته خبریالی کې ته وکالت کې ته د تعلیم دغه شانتي پېښې ته ځي شوبې ته ځي نو دا یو ډیر لکه ګران عمل دی او دا د یو جهاد نه زما په خیال مسکا چې کمه نه ده بالکل ستاسو خبره بیخي صحیح ده او که بیا مونږ خپل خواشه مطلب کلو دیهاتو ته لاړ شو هلته اوس څومره لوی بدلون راغلی دی تاسو یقین وکړئ زما یو ملګری وه او هغه بالکل مطلب یو داسې پسمانده علاقې سره تعلق لرله نو د هغې پلار به هره ورځ راتله زما مطلب ورسره به کښېناسته تر څو چې هغه خپل مطلب ایجوکیشن کمپلیټ کی بیا هغې نه علاوه چې د نور کلاسز به یې اخیستل پلار به ورسره کښېناستل هره ورځ به وړل هره ورځ به راتلل نو دا ډېر لوی بدلون دی او زه دا ګڼم چې دا ورځ په ورځ د شور په وجه او د اویرنس په وجه چې دی د بدلون راغلی دی د ته چې کومه خبره وکړه دا ډېره زیاته بنیادي خبره ده ګوره چې اویرنس ګوره د پیړۍ دا چې تیر شوي دي نو انسان د هغې نه زده کړه کړې ده انسان د وخت د حالاتو نه بیا ډېره زیاته زده کړه کړې ده اوس که ته چا ته یکدم ووایې چې یاره ته بدل شه او ته چې دی دغه شانتې هغه که ستا کوم خپل عادات او وتوار دي هغه ته یکدم پرېږده بلکل نو هغه نه کېږي دا ګوره افغانستان چې دی یا پاکستان چې دی دواړه په عمومي توګه په خاصه توګه ډېر زیات د سخت دریځۍ د یو سخت جنګ سره هغه تیر شوي دي اوس بیا چې دی د دې خلکو ځانګړتیا څه وه د خلکو ځانګړتیا دا وه چې دا خلک په ژوند مینو ځکه ژوند ته بیا راپاڅېدل زما نه دې خیال که ګورې دا د دنیا بل کم قام وی که نه نو چې هغوی به بیا راپاڅېدلی وي موږ سره د دنیا ډېر چې دی لکه داسې هغه مثالونه موجود شته که زه د دنیا داسې قامونه یاد کړم چې هغه بیا راپاڅېدلی دي او بیا ترقي کړې ده او بیا چې دی نو انټرنیشنل دغه یو خپل کیټګري کې ځان هغه ځای کړی دی خو په هغې کې وجه دا ده چې هغوی د بنیاد نه چې دی لکه هغوی تعلیم و په تعلیمي میدان کې چې دی هغه یو ځای ته رسېدلی دي زموږ مسلې چې دي هغه د شروعاتو نه که ډېرې دي ډېرې دي خو په هغې کې د تعلیم چې کومه دا مسله ده دا پکې ډېره زیاته اوس ګورئ که مونږ دغه شانتي اوس چارسدې نوخار مردان دغه علاقو ته لاړ شو یا داسې نور زمونږ چې کومې د پښتونخوا ضلې دي نو په دې کې سار چې ته سکول ته ځې یا دفتر ته ځې نو ته به د هلکانو نه سیوا
جنکای ګورې چې بستا به غاړه تا چولې چا بخپل لور په سیکل کې نولې هو بالکل چا بخپل لور ځان سره په چنګچې کې کې نولې چا بدن سره خپل لور اسې په غې کې اوچتا کړې خدای د خلک بدلون غواړي کنه بالکل بالکل نو دا د دې ورځې د منځلو چې هغه کم مقاصد دی هغه دادي بل زه خبره کوم ګورې څومره مارچ هغه پکې چې دینو لکه وتل څومره د غشنتی لاریونو نه وتل خو په دې کې دا یا زه بدبختیا د کما یا چې دینو دا ویل اوس هغه کم لفظ بیا په کار دی چې ګوره د تعلیم خبره ګوره هغه موږ وای کنه بے وقوف نه پوي اصل کې د تعلیم خبره موسکا چا مون کړه د تعلیم خبره چا پدا سی ون کړه چې اوس ګوره 10% قدرمنو زمون چې دی نو په ټول پاکستان کې بنیادی تعلیم جنکای حاصلې په دغه کې بیا شپږ یا 5% اعلی تعلیم اړخ ته ځي په دغه باندې د سره قدرمنو خبرې ترې کو خو اخلو یو وړه شانته د مانو هیڅ چرته مزه د دمینه پس په در سره بیا نور ډېر زیاتې خبرې ستاسو ټلیفون کالز او بیا ور سره قدرمنو رپورټونه سندره ډېر قصې پاتې دي نو ملتیا را سره پاتې کې بیا تاسو ته هر کله وایم خیبر سحر خبرونه ده او کتونکو باوري یو چې تاسو به ناستې زمونږه د دې پروګرام نه به ډېر خوندونه اخلي زمونږه د بریک نه مخکې یو په ډېر مهم موضوع خبرې تر روانو او هغه د مارچ په حقله او یقینا چې کوم مارچ تاسو خبرې کوي او ما هغه چې کوم اکسټریمزم طرف ته روان دي او خلق لکه بیخی د دینه بل مطلب جوړ کړی دی امین لکه صحیح د زنانو امپاورمنت د پاره کار کول ډیر ښه خبره ده چې زنانه په ټولنه کې راشي پرمختګ وکړي خپل نظریات شریک کړي ولې چې هغې ډیر زیات ټیلنټډ دي خو بیا دینه بل مطلب اغستل او ناحق جملې چې کوم استعمال شوی دي هغې سره خلق خفه کیږي دا موږ ربونی دي خبر او خلل دا څه چې لکه زمون په دې ټولنه کې اسیوم غریبی ده او په دغه غریبی کې بیا لکه زمون چې کم پختون کلچر دی کنه هغه جبه په کومه کې چې مون ایمان راوړل دي د کومه جبه په وجه چې مون په اسلام یا په ایمان باندې باور لرو ٹھیک شولا نو په دې کې اول د خپلې جبه زما سره روایت دي هو بالکل دغه روایت چې دي هغه ډیر پاخه دي او دا روایت چا جوړ کړی نه دی دا روایت په خپل د مودونه د دغه زیات په خوالي په وجه باندې را روان دی ٹھیک شولا او زمون ک پاکستان دی او ک افغانستان دی صحیح په دغه ګوره زمون د ودونو حالات ګوره زنانه بیل کینی سړی بیل کینی او بالکل زمون اوسم ته ګوره مونږ چې چا کر ملمانو شو هو نو ګوره مونږ یو ځای لاړ شو لکه اوس که پرس که د تره بچو کره لاړو د ماما بچو کره لاړو نو که زمونږ سره زمونږ د کور زنانه هم تلي مونږ په یو درستخان نه کینو بالکل دا روایات دی رسمونه دی اوس ګوره دا بیله ناسته دا هم یو احترام دی دا هم عزت دی ټیک شولا تر څو چې په معاشره کې احترام او عزت قائم وی دا معاشره به انشاءالله چې همدغه شانتې ښکلې ځلیږي د دې هیڅوک هم څوک نشي کولی خو بیا که په دغه کې ته داسې اکسټریمیزم اړخ ته ځې چې په هغې کې یعنی روایت ماتیږي بالکل دا روایت که زما توم که نه دا روایت زما سره زما کتونکي نه مني زه اوس لکه په دا کومه هولیه کې ناست یم زه صرف دا خپله هولیه بدلوم ما سره زما کتونکي نه مني بالکل اوس همدا هولیه کومه چې په ښاریه کې د ښاریې همدا هولیه ته کلي ته یوسه کلی کې ته اسې چې دینو جینز واچوا ته اسې پتلون واچوا هر تن به مړه دا سکه ځان هم خنخکاری ٹھیک شولا نو دا که ته ماته نو ته به د ماتور کوشش کې خو تا سره نور څوک منی نه منی ګوره زمون دا معاشره چې دا ښکلې ده کنه دا په دغه عزت او احترام باندې ښکلې ده یو نوم لرو موږ په نړۍ کې چې دا عزتمن خلک دي او یقینا هغه جمله خو استعمالول په کار نه دی امین مشال خو بیا هم زه به هغه ذکر وکړم ولې چې سحر ما په هغې په اړه ډېر یو فني پوسټ مې وکتل په فیسبوک کې
جمله داسې دی چې په مارچ کې هغه ډېر زیات مطلب خلک خوښ نه کړل، حتی صرف پښتون کلچر نه، هر سوسایټي کې خلک خوښ نه کړل. میری جسم میری مرضی چې کوم خبره وو. نو یقین وکړئ نن سهار چې څنګه مې فیسبوک داسې یو کلو کو هغې کې لیکل شوی و چې یو مطلب سالمند ښځه وه، هغې لیکلی و چې میری جسم تمہاری مرضی، لو اب خوش ہو. نو لکه اغه خو مایند کړی دی، خدا فکر کړی نه نو چې لکه دا جمله غلط جمله دی، ولی مونږ دا جمله استعمال کړو. البته دی به ویلی چې مونږ زنانه ته زمونږ حقونه ورکړی شي، دا غوښتنه هم شوې ده. د افغانستان خپلواک کمیسیون چې د حقونو خپلواک کمیسیون، هغه هم غوښتنه کړې ده چې د افغان زنانه او د نور زنانه چې کوم هغه حقوق دی او هغه پالنه وشي، او هغه نه علاوه په هغه ظلم ونشي، هغه نه بندیز پکار دی. نو پکار دی چې داسې جملات استعمال کړی و چې څومره خلک هغه اورېدل، هغه خوشحال کېدل، دا پکې الټه وشول. دا څه ده چې ګوره، زمونږ په دا ټولنه کې لا اوس هم دومره غټه مسله پاتې ده. وراثت کې څوک چې دی خور ته حصه نه ورکوي. نه ورکوي، بالکل. په کار دي چې په دې باندې اواز پورته شي، مور ته حصه نه ورکوي، مور ته حصه نه ورکوي. بل لکه زمونږ د پښتونخوا، زه وایم چې په لس زره پرایمري سکولونو کې په اتو زرو کې به ټوالیټ نه نوی او د اوبو چې دی لکه انتظام پکې نشته. کمالی وی، بالکل. کار دي چې دا کوم مبارز دی، دا کوم مفعلین دی چې دا دغه د پاره مواز پورته کې، دا په حکومت باندې دا زور وروړي چې بای لکه مونږ تعلیم حاصلو، خو چې مونږ ته د تعلیم د پاره هغه ټول سہولیت چې دی هغه راکړی شي، تر څو چې دغه سہولیت نه وي، تر څو چې په دې معاشره کې د تعلیم شر نه وي، تر څو چې په دې معاشره کې د اخلاقیاتو درس نه وي، درس ګران واره څومره زیات راغلی دي. او یقین وکړئ د دومره ستونزو سره خلک بیا ژور خفګان طرف ته ځي. ژور خفګان یعنی ډپریشن طرف ته ځي، او ډپریشن داسې یو بیماری وي امن مشال چې څوک ورته پام نه کوي، درمل ته سوچ نه کوي، دارو ته سوچ نه کوي، خدا دې یو مرض. بالکل، ډیره ښکلې خبره په زړه لګېدلې. خو ما وی چې دا ګوره د ډپریشن خبره دې وکړله، او د نفسیت وړخت په کې لاړې. نو نفسیت چې دی یا اسی انسان چې دی، دا د موسیقۍ چې کوم سر دی، نو دغه ډیر جاته خوشحالي خوشحالي لکه تاسو زړه شوې دی. چې د افغانستان یو ښکلی سندره یا د پاکستان کومه داسې ښکلی سندره چې هغه راته وړاندې کړي، نو دا به ښه نه شي. ولې به ښه نه شي؟ نو موږ به هم اورو او ګورو به چې دا د کوم ځای او کوم سندرغاړه دی. نو سندره واورېدله، او په دغه سندره کې چې دی د شیر هر کړه ځان له یو ډیر ښکلی تعریف، او بیا د خیال لالا کورنۍ او دومره خوږ آواز چې نه دا څنګه کیدی شي. نو قدرمنو، زما یقین دی، زه باوري یم چې دغه سندره به تاسو ډیره زیاته خوښه کړي، او که چا خوښه کړي وکړي خوښه کړي، نو ما او مسکا سفر ډیره زیاده خوښه ډیره زیاده خوښه کړه. او تاسو خبرې هم کول کنه چې ماشاءالله ډیر زیات ښکلی شوی دی انور خیال. یقین وکړه، او داسې دا چې د خیال لاله ټوله کورنۍ چې دی هغه ښکلی شوی. بلې زه په دې کې یو خبره کوم، او دا تیره ورځ هم ما د یو داسې هنرمند سره مسکا دا خبره چړلې وه چې دا د فن په میدان کې، یعنی د لاله، د کاکا او د ماما دا نوم ګټل چې دی کنه، دا هم ګورې په معاشره کې ډېر زیات ګران کار دی. بالکل. لکه اوس ګوره، سید رحمان دی کنه، سید رحمان شینو، خو خلک چې دی ماما وته وایي، مونږ ورته خپله ماما وایو چې سید رحمان شینو ماما. شینو ماما، او شینو ځکه ویل کېږي چې سترګې یې شین. ټیک شله، په سټیج باندې چې که څوک راغواړي هم، نو ښه په جار باندې شینو ماما. اوس ګوره خیال لالا، نو خیال سره چې دی لکه که ته یادی، نو د لالا ټکې چې دی دا به ستا د خولې نه ان انټنشنلی، غیر ارادي چې دی لکه دغه عزت د پاره. بالکل بالکل. هنرمندان په لالا، په کاکا او په ماما باندې سټایل دم زمون یو ګټه ده، دا زه خپله ګټه. بالکل بالکل. او اکثرا ځینې خلک دا نه پوهېږي لکه څنګه زما په شان، لکه زه نه پوهېدم چې دا ولې آغا ورته اکثر ویل کېږي، استاد ورته ولې ویل کېږي، لالا ورته ویل کېږي. خو اوس اوس چې لکه راغلی یم، او مطلب مطالعه مې کړې دي، پوه شوی یم چې نه، دا اصل کې هغو دپاره یو اعزاز دی. اسې تاسو ته څوک څه وایي؟ ماما، لالا، کاکا؟ یاره ما ته خو چې چرته لاړ شم نو پته نیسه څه وجه ده، خو لکه د لالا ماما کاکا هغه لیول ته خو نه یم رسېدلی. خو لکه ګوره، زما د پروډوسر لالا به تاسو ته لازمي وایي. ګوره اوس دا جان نه دی، اوس پته نشته چې دا خلکو ته یا آسان دی او یا سچل دی. څنګه دا جان؟ جان جان، جان. لکه اوس کور کلي کې
امین جان یا داسې کم نږدې ملګری دي نو هم امین جان حالانکه ما چاته ویل نه دي داسې په یونیورسټۍ کې هم ځینې پروفیسر یا ځینې لیکچرر چې دی هغوی به هم داسې چې دی پړومبیا پروګرام کې چې دی نو ته ما درته ویلو ټیک شوله بیا مې درته ونه ویلو نو دا وایو چې اصل کې ما ویلو کنه دا د احترام ټکی احترام احترام ټکی او بالکل نو دا قدر مونږ دا زمونږ بس دغه ته راټولو او په دغه باندې راځو چې زمونږ هنرمندان چې دي کنه دا به مونږ په خپل استایو مونږ چې سمرا هنر خوخو دومره به مونږ هنرمند لوم عزت ورکو عزت ورکو او معلومات به مونږ تر ډیر زیات را پیدا کیږي کتونکو مونږ یوازې نه یو بلکې سټوډیو کې مونږ سره زمونږ خوک درنا ملمانه هم راغلی دي راغلی دي دا غوي په جنگل با اړومبې چې دی خو زما استاد دې ډیر زیات ورته ملارم زما دا غي نه زیات استاد دې یار دې دوستاز دې نو زه وایم چې د دې په جنگل تاسو اوکي د څه وای چې دا قدرمنو استادان چی کنه دا ول د استاد او د شاګرد یو رشتہ وي بیا غ شاګرد خپل استاد ته دومره نږدې ورشي چې بیا په دوستانه کې شي نو دام دی او شاګرد د پاره لوی اعزاز وي چې استاد له دوست شي لکه یو داس مقام هم موږ وکړل چې زمونږ استاد موږ سره په سټوډیو کې لکه د میلمانه په شان ناست وي او خبره ترې کوي دین له لوی خبره بنور سوي زه او دا موسکا چې نن د یو ډپارټمنټ نه فارغ شوه تاسو د مخامخ ناست یو داس چې وایو دا سچ جوړو په دې شابهاندې قدرمنو مونږ یو ډیګری حاصله کړی دا او دغه ډیګری په ترلاسه کېدو کې زمونږ استادانو زمونږ مرسته په داشان کړی دا چې زمونږ یې پالش کړی او مونږ یې جوړ کړی او به مونږ مارکیټ ته ور کړی قدرمنو هغه شخصیت درته دروړاندې کوم چا چې زمونږ په روزنه پالنه کې ډیر کار کړی دی او چا چې زمونږ په صحافت د صحافتي ژوند په جوړېدو کې کار کړی د پېښور په هنتون جرنالیزم یا صحافتی سانگے پروفیسر گل وهاب صاحب را سرا په دغه پروگرام کې ناشته لري گل وهاب یوسف زئی نن سره په پروگرام کې شریک و السلام علیکم محترم سر وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته و مغفرته و صلواته ماشاءالله ډیر زیات خوشاله شوم بلکې نن چې کوم دې زما د خوشاله تاسو اندازې نشته ماشاءالله زما ټمپریچر ډیر های شوه دی خدای مکه نه خوشاله په وجه د خوشاله په وجه باندې ما چې وکړه چې زما دوه کمبوټي ما نال کړ دي اغه نن چې کم نه میونی ولې د واغه پوزیشن ته راغلی دي تاسو چې کم طریقې سره د دې پروګرام سٹارټ واغشتو آی واز ریلی امیزینګ ثانک یو سو مچ سر نو هله لرم چې زما دا نال کړ بوټي با ان شاء الله تر اخره پورې چې کم دی دا ای وی ټی خیبر ژوند دې ساتي او یقینو کا یو کمپلیمنٹ ریسرچ دینو په سکرین باندې د سر په تعریف کې یو خبره بل مو کومه جی رد لس کاله وکی تقریبا زمو د سر ملاقات شوه دي لس کاله مخکې مو د قشان ته لکه ځوان جان ګل وهاب یوسف زه او وسم مو مخ بلکې وزن اعلان نور کم کړی دي رانا او جلا پکې راغله د ما وختي هم تاسو کوم ول سر ګیره پرخه تاسو کې نور هم نور راغله اسمه تاسو ډیر نورانی الحمدلله دیو درته خپل غرنو کتون کوتا یو فلسوفیکل پوینت وړاندې کوم ضرور کله چې انسان د دې زنه صفای او د دې زنه صفای د دماغو نه صفای او د زړه ته صفای نه د مخ نه به ته صفای ډیر کوله ډیر نو په دې وجه دا زما خپل سټوډنټانو ته محصولینو ته زما دا پیغام یی چې همیشه خپل دماغ کولاو ساتي ذهن صفا ساتي چا سره دا بالکل مساته تاسو ته په خپل لارې هوالګي زبردست ډیر کوله او یقین او دا مین پوینت دی اسه دا نو تاسو یاد وساتئ کنه ما د پاره زړه صفا ساتي ای نو هی مزاق کوم بسه تاسو زه هم ډیر زیات صفاده او هغه تاسو د خبرو کولو انداز نخکار کیږي او یقینا زه ډیر خوشاله یم چې تاسو سره دلته کو هوست یم ول چې ما ته زدک ډیر زیات تاسو نه کیږي اس یو رقم تاسو هم زما استاد یې بیا نو وای چې هم زول استاد نه زما استاد یې خو یو غزر دی مشره دی زین ډیر زیات یری کوم صحیح خو مونږه بلکې مونږ درې واړه هم आवाज نه یو بلکې مونږ سره زمګه بل ملما هم موجود دی روخان حبیب زئی کوم چې په آی آر کې بی ایس تر لاسه کړ دی او غیر علاوه چې د افغان سټوډنټس یونین صدر هم پاتې شوې دي تاسو پروګرام کې هر کله وایو سلامونه او نیکه هلي تاسو ته او د خیبر تلویزیون ټولو لیدونکو ته درځل کوم سلامونه احترامات وړاندې کوم په دې هله چې پښتون چې څومره هم ده په هر د دنیا په هر یو ګډ کې وي چې هغه یو سوکاله پرمختللی او یو خوشبون ولري صحت ته خدي شکر الحمدلله مزاج ډیر زیات تمنا پاکستان افغانستان
ډیر زیات خوشاله ډیر زیات خوشاله او وطن موږ نن ډیر ښه خاطره ان شاء الله چې او ان شاء الله ګلو صاحب دم ګورې زموږ د پاره ډیر خوشاله د خوشبختۍ خبره ده چې ګوره لکه یو تن بل ملک ته لاړ شي او الته کې خپل تعلیمي چې کوم سلسله ده هغه ماته نکی دا ډیر غټ د نیکمرغۍ خبره ده چې کم اس کم ګوره د بار ملک راشي دی ځان ایڈجست کی او بیا پرټیکولرلی افغانانو باره کې زما پازیټیو موست پرسپشن دی ماشاءالله او تاسو تاسو څه کوي دا ولي ولي زما یو دوست دی الحمدلله زه چې نن په کوم مقام باندې یم هغه یو افغاني و متی الله عابد نن سبا هغه بالکل بالکل ریډیو آشنا سره الت پروډوسر دی واشنگټن ڈی سی کې نو افغانانو سره زما چې کومه واسطه راغلی دا الحمدلله الحمدلله دی ار ګریټ ګریټ پیپل او په دې وجه اکثر زوی مدا کوټ کوم چې لانګ لیو پاک افغان فرندشپ ماشاءالله مننه سر او زه څومره خوشحال شوم د سر په دې خبره باندې یقینا چې لکه د افغانانو او پاکستان چې څومره هم خلک دی او بل لپاره ډیر ښه هیله لري یو بل لپاره ډیر مثبت سوچونه کوي او دا د زکه هم دی چې گاونډي ملکونه دی او بل سره دغه څنګه چې موږ همیشه دا خبرې کوو چې زمونږ رسم او رواج دی هغه سمون لري هغه نه علاوه زمونږ الحمدلله مذهب یو شان دی غرور ولې پکې موږ شته نو خدای وکړي چې دا هم د غشن برقرار ولري او قدرمنو داسې ده چې ځینې تنان هغه په ژوندۍ کې داسې راځي لکه څنګه چې ګلاب صاحب خبره کوي چې لکه متی الله عابد په شانتي سینیئر صحافیانو کې هغه خپل ملګرتیا یا خپل چې د انسان شخصیت یا تنسازی ذهن سازی هغه کې چې لکه تاسو داسې ملګری ملشي نو ته بدرنګيږي نه په ژوند کې کلا بل دا چې څنګه سر خبرو کړل چې بل وطن ته لاړ شو تل کې خپل تعلیمي چې کومه اغه ستا سفر دی هغه ته مات نه کې د کامیابی د هغه خلکو د فارم یو مثال چې څوک خپل وطن کې د دومره سہولیت په وجود تعلیم نه حاصل کړي خبره ترې ډېری دي قصې ډېری دي قصې خو به کوګنه او ستړي شوی بیا زر او دا ډېر زیات ستړي کې کتون کو خو خیر دې تاسو به هم نه موکې دا بریک چنوي کنه نو بس بیا ډېری مسلې وي خو یو د دې بریک خبره هم دې اسه وخت ریږي چې بریک کې مونږ ته نور هم معلوماتونه ملاوي خبرې ترې مونږ کو خو بیا غته سره مونږ شریکو چرته مزه مونږ سره اوسې یو وړه شاندې طرف ته بزو درمنو لیدونکو یو ور بیا هر کله او څنګه چې د بریک نه مخ کې هم زمونږ د خبرونه ډیر په جوش او جذبه سره روانو در زمونږ استاد خبرې ډیر زیات خوندورې خو دلته من مشال د څنګه چې زمونږ پروګرام دا نو یت چي د افغانستان او پاکستان په حق لا او دا غي ترمز مینا او یوال نور هم سی وکول د پاره د دې نو ګل وهاب صاحب خو خپل ډیر خپل نظریه پکې شریک کړل چې ډیر زیات مینا لري او موږ هم ډیر زیات خوشاله شو موږ غواړو تاسو سره وورو چې دلته اوسېږي تاسو تعلیم ترلاسه کړی دی او نور هم کې دي شي نور هم تاسو دلته خلکو سره نږدېوالي وي خبرې ترې کیږي څنګه تاسو ښکار کیږي او کم کسان چې نفرت خوروي هغه ته تاسو په کم نظر ګوري خبره چې هر ځکه کیږي په کار چې مثبت خبره وشي د مینې او د محبت خبره وشي د ورور ولای خبره باید وشي لکه څنګه چې تاسو مخکې یادونه وکړل چې موږ کې کومه د کمیونټي فیکٹر چې کم دی هغه زیات دی مذهب یو دی ژبه یو دی کلچر یو دی تر دې هر پوری مماثلت موږ زیات دی چې خوراک سکاک چې کم دی هغه هم زمونږ یو شانته دی نو د په کاردار چې د مثبتو خبرو په اړه باندې غو سره وشي بل یو دی چې زمنګ په پاکستان او افغانستان کې چې لکه کچیرته دا کامن فیکٹر مونږه ټیپ کو ان ټیپ دی کنه صحیح فرام دی ګورنمنت سایډ ها ټوریزم صحیح صحیح ټوریزم چې دی د سې بهترین ټوریزم سایټس په پاکستان او افغانستان کې دی چې پراپرلی ایکسپلور شي د هوټلینګ حساب کتاب ته برابر شي نو اټ کین جنریټ بلین ډالرز صحیح زبردست سوئزرلند شه دی صرف نېچرل بیوټي د پکی آبشارونه دی پکی سودم رغه پکې نشته ده نو کچته دا ټوریزم ټیپ شي بل یو کامن فیکٹر په منګه دا چې زمنګ اکونومي چې کوم ده د دوړو کنټریز هغه ایګری بیس اکونومي ده ایګریکلچر بیس صحیح نو کچته د دې ایګریکلچر چې کوم
دوار خواهد تا چه کم اکسپرتیزی داد دوار سر شیر شی پدی بانی چرا راهم یا کامن پیپل چه کم دالیم استاندارد دی سر های کیگی زبردست بالا خبر ال تر داد نегاتیویی پارا باندی لکه زینی دسی از هان دل تا شتره چه اگر دا خبر کی چی پاکستان و افغانستان خبر که سر نلگیگی اوران ریاده سر اگر سوم و دماغ که زد خبر پرسنل اکسپیرینس ندا خبر کوم آچی پاکستان گورنمنت چرے HEC سکولرشپس این آنانس کرل افغان سٹوڈنٹس لپارا نو این ولی پا آگے کی 1000 سٹوڈنٹس رازی پا آگے کی 100 سیٹس دی آگا دا ایم بی بی ایس دی 20 سیٹس دی بی ڈی ایس دی او بیس پیکٹ خبر پا دی کدا دا چی پا 100 سیٹس چکم دی آگا ریزرب دی فیمیل سٹوڈنٹس لپارا زبردست نو آگا دا فیمیل سٹوڈنٹس لپارا پا دی کی ریزرب دی نو بیا چیو دی دا ریجسٹریشن لاس ڈیٹ چیو پا لاس ڈیٹ بانی چرے بیا منگا پاک اپان نیو جرگاوا پا اسلام آباد کی نو فیڈرل سیکرٹری آف ایڈوکیشن راگلے وا دی ایچ ای سی چکم پروجیکٹ ڈائریکٹر جانزیب خان سے بھانگال تر راگلے وا نو داگی اگر رف سٹیٹسٹکس او رف اسٹیمیشن پاڑا بانی منگ ورن پختانو کرد چی سر سمر کسانو سا پوری ریجسٹریشن کرے رے نو حاگی ویلی چی زر سیٹونو دو پارا تقریباً 25,000-25,000 کسانو ریجسٹریشن کرے رے داگر تعلیم تندا زبردست نو دا یو پخپل د دې خیالونو نفي وشول په دې تړاو باندې چې نفرتونه دي دا هغه دا خبر بالکل منفي سایت ته لاله نو کنه نفرت ویني د 15000 کسانو د اپلای څنګه رااله څنګه رااله او زبا دا په دې هم باور يم چې ایون کوم افغانان دلته اوسېدو او هلته اوسېدو هغه دوړ په ګډون په دې سکالرشپ کې اپلای کړي او رښتیا چې دا لکه زما د پښتنې ماته پوره سي هغه جواب ملو شو امين مشال چې کم کسان چې نفرت خوروي او واړي چې لکه د دې دوړ ملکونو ترمنځ نفرتونه زیات شي نو دا خپل یو مثال دی که هغه مطلب یو بل لپاره بدواله واړي نو بیا هیڅ کله نه واړي چې په دې ملک راشي او تعلیم ترلاسه کړي زه بدل تر یو خبر کوم خبر وکړم جی جی زه بدل تر یو خبر یادونه وکم چې میډیا چې کوم ادا ده نن سبا د ټولنې سترګې دي په کار ده چې میډیا ته په دې کې یو کلیدي کردار ادا کړي د مثبت اړخونو لپاره چې دا د پاکستان او افغانستان راشه درشه راکړه ورکړه تجارتي راکړه ورکړه د خلکو ترمنځ چې کوم د اړیکې ردا نور هم قوي شي په دغه د نظر اچولو لپاره به مو سره گلواب سے پدغه باندې ډېرې جوړې خبرې کی خو زما په خیال چې لکه زمون چې دا کم ناشته دي د خیبر ټلویزیون کدا کاوش ته چې ګور نن ستاسو د افغانستان د ډېرې مردم خیز سیمې سره تعلق لري او دلته کې په دا پروګرام کې ناشته دي په دا شیشه باندې چې دینو مون کتون کو ته مخامخ یو نو دم زمون یو حڅه ده چې مون وګړو نفرتونه سره ختم کو مینا هغه هغه ته نور تقویت ورکو هغه نور څه واکو او تاسو چې دا کوم خبر وکړه د یقینو کا زم چې پدی باندې ټیک ټاک آرټیکل زولی کلی شي پدی باندې ټیک ټاک کارو شي چې لکه د پاکستان حکومت لخوا د افغانستان باشندگانو ته مسکا بالکل زر سټونه د په تعلیم کې ورکړی کیږي او بیا هغه د اعلی تعلیمو دا د هغه سټونه نه دي چې ګنې یاره لکه او دا سه بیجا دي دلته په دې خبر یادونه وکم چې افغان حکومت په کراتو کراتو ورته یادونه کړی د چې زمنګ افغانان محصولین چې دلته کوم راځي سټوډنټس جی تاسو ښه یونیورسيټ ته ورکوي نو په دې واده کې چې د ایچ ای سی ډیره زیاته همکاري کوي د افغانانو سره جی د خنه ښه یونیورسيټ الکان ور معرفي کوي کوم سیټ ته قائد اعظم یونیورسيټ ده ایم ساينسز پېښور ده یو په هیل ساينسز کې لري یونیورسيټ اف هیل ساينسز ده کی ایم یو ده کی سی ډی ده ایوب میډیکل له زما په خاطر چې دغه یونیورسيټ نشته نو او روخان صاحب زه تاسو ته دا خبره وکړم چې بیا د افغانانو دلته ډیر زیات خط پالنه هم کیږي دا غي قدردانی ډیر زیات کیږي زه خپل مثال به وړاندې کړم کله چې ما یونیورسيټي اف پشاور کې مطلب جرنالزم ډپارټمنټ کې اډمیشن وکړ استاد کله یاد وي تاسو ته هر سکالرشپ وی یا ورکشاپ وی کا غیر اتل نو ټول لومړی نوم بچو زمانو به او زه به پکې لازمي شریک وم نو سو وای ګل وهاب صاحب په دې کې د میډیا کردار چې دواړه ملکونه د دې ترمنځ تعلقاتو ته خو د ورکی نفرتونه سره چې دغه ختم کی تاسو فکر په دا باندې سره ځکه چې تاسو په خپل د انټرنیشنل میډیا سره د ډیر وخت لپاره پاتې شوې په فیلډ کې کار مو کړی دی په کم نظر دی ته ګورئ چې د څنګه نور خ کې دی شي دا غټه خبر دا ده چې د میډیا مثال چې کوم دی هغه د یو بیټرې دی جی چې کله دا شی او تیاری ختميږي صحیح دا میډیا چې کله سیس پروجیکټ کی نو پته ولګي چې حقیقت څه دی او مجاز څه دی صحیح کم سیس روخانه پهلو دی او کم مطلب دا چې تیاری اپورتي دی تیاری دی
نو هغه تیاریم پته لګي د حق او د باطل پته لګي کله چې میډیا دومره پرمختګ نه کړ نو تر هغه وخت پورې چې کم دی خلکو ته د اندازه نه کیدا چې دوړو ملکونو مینس کې کم قسم روایت روان دي کم ثقافت روان دي کم قسم یو بل په مینس کې اړیکې روان دي لکه نه لګي دا او چې کله میډیا فلرش شو نو د ټول سیزون را میدان ته شو حتی څنګه خبرو کا تاسو شراله ایجوکیشن میدان کې میډیا ورته یو بوست ورکو خدای سکالرشپ چې کوم اناونس شو کنه نو دیس هیز گیون ا لټ اف بوست اینڈ اٹ واز دی میډیا وچ ریفلیکټډ آل دیز تھنگز نو په دې وجه باندې زما په خیال دی میډیا بوم سره دواړو مینس کې هغه اړیکې را مینځته شوې خا چې کوم یعنی کوم پیسیمیست خلکو هغه کسان چې اغي بس نا امید خلکو نو اغي په خپل باندې اغي ته شکست وشو صحیح نو زما په خیال د میډیا د کم رول دی په دې یوشته مسده کې صحیح دیس از اکستریملی پوزټیو او چې کله د دواړو ملکونو د میډیا د پوزټیو رخ وړاندې کوي نو د دواړو ملکونو مینس کې د عوامو مینس کې د اړیکې بم هواریږي پیپل ټو پیپل کانټاکټ په هواریږي بالکل دا شان د نور اپورتونټیز بم مخې ته راځي بالکل او بالکل او څنګه چې د روحان یو خبر وکړل چې د دواړو ملکونو کې ټوریزم د تا پاملرنه وکړي شي او خیال ورته وکړي شي نو د سره به خلک دنیا کې ټول نړۍ کې د دې دواړو ملکونو په اړه معلومات سیوا کې دي شي بلې خبره لته اډ کول غوړم په دې کې چې آرکیولوژیکل سایټس شې په افغانستان کې هم زیات دي سر جی پاکستان کې هم زیات دي نو کدا چیرته اکسپلور شي نړیوالو ته او دا هم مطلب د ریونیو جنریشن یو ذریعہ وګرځي دي لوکل لپاره هم د ګورنمنٹ لیول لپاره هم نو دې سره به چې کم زمنګ هیستوري دا دا به اکسپلور شي دنیا ته به خلکو ته بخکاره شي چې موږ څومره سي ولای زو زرګونه کال په خوا او وخت حاضر وخت هم او دا میډیا دا چې هغه د ریپورټونو د لارې دغه خلک خلک سیمې غا را برسېره کوي او بالکل سندرې اړخته زو سندرې به او استاد څنګه او سندره سندرې هغه خو زما چې د سر په دفتر کې مګین نو تاسو سندرې سر یو خلک سندره مې دلاره بالکل هېدر سلیم چې دی د افغانستان مچ نو سمر سندره روانې و د افغانستان ډېر خلک او خوږجوي سندرغاړي خوګه غاړي دی هېدر سلیم راځي هېدر سلیم په غږ کې دا خلک आवाज څنګه استاد څنګه ولګي دو زه خو ويم چې دا پښتو په ما ډېر زیات خو ولګي دا یره مسکا روح مې بالکل تړپو شو بالکل دومره زبردست انداز کې چې کوم میوزیک دی دا کړو اٹ واز ریلی ټریمندس او لکماته نشاناس سیبر روان دي کو صحیح او زمنګ پښتو میوزیک لکه ډیر زیات وړاندې شوی دی ډیر زیات آی ایم ریلی پراود اف اٹ بالکل بالکل خو لکه دا خو زه باور یم چې روخان صاحب پښتو سندری او د افغانستان سندری ډیر زیات اوري سر تاسو څنګه منګل وهاب صاحب تاسو هم افغانستان سندری څنګه چې د نشناس خبر تاسو وکړ هغه نه علاوه هم داسې سندری تاسو اوري یا نه جی افغانستان او سندری ز اورم ډیر زیات اورم لکه د نشناس صاحب اکثر ز ډیر زیات اورم جی او دغه شانتي بازی سندره چې کم داغه ویلې دي کنه جی هرون بچا چې کم داغه سندره ویلې دي بالکل بالکل هغه ډیر زیات اورما ها ډیر ښه او اوریدل هم پکار دي سندره داس شي زوی چې لکه موسیقي مونږ ورته وای چې درو خزاده دي سره انسان هغه خفغان نه وي هغه ور سره هور کیږي کتونکو ز تاسو بدا سوچ کوي چې ز یوازې ولې غږی ګم اصل کې زما کو هوست امین مشال چې دی هغه تلې دي بهر لکه چای او بسکټ روډي تاسو چای ډیر زیات خوخ دي لکه تاسو همیشه وای چې چای نه بغیر زنه شم پاتې کیږي نو دا خو انرژي ده انرژي ده بالکل او ګلوکوز لیول چې پوره نو سه سړی څه خبرې کوي او بالکل او اوس راځو د تاسو شخصي ژوند طرف ته نو روحان صاحب تاسو دین علاوه چې لکه د افغان سټوډنټز لپاره کار کړی نور څه څه کوي د سټوډنټانو لپاره د غیږړې لپاره د غیږړې غیږړې لپاره چې څومره هم افغانان په سکالرشپ باندې راځي چې په سلف باندې اډمیشنز کې د غیږړې لپاره موږ پراپر کیریئر کنسیلینګ پروګرام چلو صحیح چې په هغه کې هغه ته موږ لارښوونه کوو چې کم کم رښتې دي د افغانستان زمنګ ډيري یاران دوستان چې راځي هغه د سیو مایند سیټ سره راځي چې صرف طب او انجینرینګ میډیکل او انجینرینګ د فیکلټیز دي نور سنشت لري بالکل بالکل دلته بیره شو موږ ورته ډایورس کوم نور فیلډز وی ریلیونټ هغه به ورته وي لکه آی آر د پولیټیکل ساينس دی
سوشیالوجی را سوشل ساينس دي صحیح بایولوژیکل ساينس دي چې څومره ویریس ډپارټمنټس بیا غوړ ته مونږ ورته وایو نو بل یو دا دی چې هغه ته مونږ دا وایو چې تاسو په خپل تصمیم او فیصله کې آزاد آزاد اوسئ بالکل په دې سنس کې ځکه چې ات دی اند اف دی ډے درس تاسو وایي سبق تاسو وایي درس تاسو ژوند دی په کار کې تاسو با اختیار اوسئ په دې اړه باندې چې سبا یو لاس کال وروسته ځان ته بد رد وایي د هغه نام دا خبره ده چې وس خپل تصمیم ونیسي او د خپل ژوند په اړه باندې یو دومره خپل خبر تاسو وکړل روحان صاحب لکه دا یقیني خبر د ټول تعلیم حاصلې استاد مونږ هم تعلیم حاصل کړی او تاسو هم کړی مطلب هر څوک کنن سبا وګورو هغه تعلیم طرف ته رجحان خو دی خو تعلیم نن سبا خلک دې ته پاره حاصلوي چې یار سبا ورځ ما خو جاب وی ز ګټ ډیر زیات تر لاسه کوم هغه کې شوق نه لري او همدا بیا یو ریزن وی یو وجوهات وی چې هغه پرمختګ نشي کولای څو ویل غواړي تاسو په دې پاړه تعلیم مقصد صرف جاب حاصل ول نه دی جاب اٹومیٹک بتاتا رزی میں سی ز دکړه دا ز دکړه دی چتا کف ار یو لاین کی پولیټیکل ساينس ته کی هیستری دا کی جرنالیزم دی او ک نور ادبی لین دی بالکل تعلیم تا صحیح ز دکړه او کا بالکل نو اغه پختو کی متل دی چې هنر ز دکړه او دا کانی د لاندې کې دا سارته په چې کم دی وخراشي او هغه بو زلی کی بالکل بالکل نو غټ سیز دا چې صحیح ز دکړه کول دی ز دکړه لبه د مرغه زمونږ زیات تر اوسنی چې کم ماسیلین دی هغه د شارټ کټس په تلاش کې دی شارټ کټس نو شارټ کټس دا چې ز دکړه نه کوي او یو بس مو زګور ما کنه او بس اگزامز رازیم ته هن رازینو دی پاکټس ته زور ورکړي بالکل بالکل او خصوصي خصوصي چپټرز ګوري کنه ستکړه وکړي بالکل هغه علم حاصل کې پوه شي پکې کله هم وی نو پاره پوه شي د دمه وخت شوې دی خو هغه نوړان د زوړم چستا سو یو ډیر مشهور شاعری چې ته چیرته وای کاغه لګوای تاسو نو تر لکه بغیر شاعری نه من پرې بس دا یو دولاین بوایو به دمه طرف ته وزو نو دا زما ډیر د خوخې شعر دی اکثر زه په کلاس کې وایم هو بالکل چې ته چې ماته وای چې زمانه ځان قربان کا ته چې ماته وای چې زمانه ځان قربان کا نو ځان د ځانه څنګه قرباني کی زهران واه زبردست ډیر بهترین کتون کو هله د چستا سو هم ډیر ز خوښو وی خو اخلو وړه شاندما چرته مزه مونږ سره اوسه بیا هر کله کتونکو هله د چې تر دې د ما د خبرونه نه ډیر زیات تاسو خوندونه او چته کړی وي خو زه تاسو په انتظار کې یم تاسو د اړیکې نیولو وخت شوې دی کالو کې او ما سره خبرې وکې دین علاوه مونږ زمونږه خوږ ملما مو سره دی سرګل وهاب صاحب دی غینه علاوه روخان حبیب زئی صاحب دی چې تاسو ته هم ډیر زیات معلومات ملوې دي شي او استاد صاحب تاسو خپل د ژوند په اړه ماته خبرې وکې اساس زه چې همیشه تاسو ته ګورم تاسو په شونډو کې مسکاوي هپی تاسو لکه یو انسان چې ریل او حقيقي ژوند نه خوند چته وی نو هغه ټول هغه سره تاسو کې وینم یو جهان مننه زب صرف د اردو یو فکر وی ما ضرور ضرور پروگرام خود پښتو دی خود اردو یو فکر نه نه کی اصل میں منظر حسین نه ہوتا نظر کی آنکه حسین ہوتی واه زبردست چې دا تاسو خپل نظر خشته دی نو زکه درته چې کم دی ما کې خشتوال اخکاری ژوند ته زما اپروچ دا یو ډیر ټیپیکل انداز سره زه به تاسو ته ووایم چې ما به ډیر ستونزې تیرې شوې دي او په دې وجه باندې زما اوس اپروچ چینج شوی دی بالکل بالکل او حالانکه کال تاسو ته خو زما خپته ستونټان پاتې شوې او بالکل کال 2000 اتم نواخلې تر 2015 پورې دا مسلسل په ما باندې کرایسس کې تیر شو یو کال پورې خو زه په ډیډ بیډ باندې پروتو ما د دماغ سرجریز مکړیو برین ټیومر پیشنټ بالکل بالکل سرجری افټر سرجری سرجری افټر سرجری خو خل الله تعالی ما ته بیا دې ته زه دویم جنم وینم بالکل دویم جنم تاسو ته نصیب شو نو دا دویم جنم زه د دې ارلم هنجا یې کومه نو په دې وجه زما په مخ باندې دغه مسکای بالکل او
اپروچ زما سټوډنټان ته ما چې دا ژوند انجای کی او ویل زکه چې دا ژوند خو تاسو ته بیا نه ملي او یو دفعه انسان ته ملاوي یو پکار دی چې د دې ژوند نه ډیر خوندونه اغستل شي کتونکو دینه علاوه صرف خوندونه نه وي انسان باید دا څه کارونه وکړي چې تل یاد وي جاویدان پاتې شي او خلکو سره تاسو مینه خوروي ور سره خېګړې د پاره کارونه کوي او د خېګړې د پاره کله هم دا یو لالچ پزړه کې ملري چې یار نن زما دې سره کار کړی دی نو پکار دې دا ما سره کار وکړي دا څه سوچ بیخي کول نه دی پکار روحان صاحب تاسو هم ډیر زیات مطلب خلکو د پاره کار کړی هسه تاسو وایي چې خپل ژوند پاره تاسو موږ ته وایي چې افغانستان ته تګ راتګ تاسو شته یا نشته او پاکستان څومره ځایونه تاسو کتلی یې او افغانستان ته تګ راتګ زمونږ وسم شته دی او پاکستان ته چې دی موږ لاهور ته تللی ما اسلام آباد مې لیدلی دی مری صحیح ریخو مردان چارسده سوات پورې تللی ما پیښور ټول اکسپلور کړی دی ما کې دا یو عدد چې زه چیرته پاتې کیږم نو زه بیا د هغې زه ښکلاګان اکسپلور کوم ډېر ښه یو دا دی چې فوډي ټایپ یم خوراکونه دې شي ډېر شوق کوم دیس از ویری ګډ بالکل بالکل او بل خبردار چې تاسو وخت څنګه خبره وکړه چې خبره چې چیرته د ورورولۍ د مینې وی نو د مینې او د ورورولۍ د خبرې د پاره چې زما په اند باندې د میوزیک نه بل خجبه شته نه چې په دې باندې د خپل احساسات په کې سړې ښکاره کی اسه فوډي خبر تاسو وکړل چې فوډي یم نو بیا تاسو خپل هم کوکینګ وغیرہ کوي نه کوکینګ چې یو د شنواري روش په خولې شمه څنګه کوم شنواري روش ها ها شنواري روش دا به نه خروکه خیری ښه او بالکل لکه مطلب دا چې مونږ به درزو دا به در نه خورو بالکل په سر سر بسر استاد صاحب تاسو کوم ډش په خولې شي زه خو په خپل خول کم کول شم خوراک زیات کول شم خوراک کوم زیات کول شي کله نه کله دغه د املیټ په خول شم خو ها ها صحیح نو کله به په مونږ باندې تاسو خوري دا بس چې کله زما د ریت تاسو راشي ډیر ښه اساس استاد صاحب انسان هر انسان یو خپل شخصیت لري او د هغه شخصیت مینوال هم ډیر زیات بیا وي لکه هر څوک غواړي چې کله تاسو یو شخصیت ډیر زیات لوي شي وي نو بل انسان غواړي چې تاسو فالو کی دا تاسو ژوند کې شوي دي څوک تاسو کاپی غوښتل کړی یا نه مطلب چې زی کاپی کړی او بالکل ایگزیکټلی کیږي دا سي کلاس کې سټوډنټس یا نه کولیګ وغیرہ ایون زما کور کې زما زګه د لور ده زما درې بچی دي صحیح ماشاءالله مشرې چې کم دی هغه ته زمو فاز وي محمد عمر فاروق اعظم ماشاءالله جی دویم ته زه یو ګوبا وېما زما وړه لور ده شي از ان 5th کلاس صحیح او دریم ته چې کوم دی مې کی زوی محمد عاشر خان یوسف زی صحیح او دا یوګو با تاسو نو ویل چې دا یوګو با یسرا گل بختاور ها ماشا الله یسرا گل بختاور چې کوم دی هغه دومره په ما ګران ده صحیح او زه په دومره ګران يم شي بل وز ټرای ټو کاپی می اوکے او نو زه ورته بچی بس افورتس کوا هغه په 5th کلاس کې دا خو دومره کریټ یو ده او چې هغه لکه زما ته ډیر امیدونه دي صحیح او نو لکه ایون په سټوډنټانو کې بعضی سټوډنټان د سی چي اری کاپ کی کولو کوشش کوي او دا ډیره ښه خبره ده ښه خبره ده بالکل لکه دا پرمختګ د پر زوري ده چې ښه ټریډز ته کاپی کی بالکل هغه ملټیپلای شي بیا بالکل بالکل معاشره کې یو نیکیم ترغه پورې خوريږي جی چې هغه ته وګوري او هغه ته انټرنلایز کی او هغه ته بیا پریکټس کی بالکل بالکل لکه زما په خیال ایون تاسو چې کله رااله دلته کې د سټوډیو ته زران نه وته ما او قتل چې زما کوم دوه بوټي ما نه لکړي دي هغه اوس مطلب دا چې شجر کې دغه فروټس راغلي دي او بیکاز تاسو له برکت دی اوس واز ریلی امیزنګ فور می واز ریلی ا میټر اف ګریټ جوبیلیشن فور می بالکل بالکل نو زه ډیر زیات خوشاله شوم او په دې وجه نن پروګرام دا ناشته زما د ژوند یو قیمتي سرمایه ده بالکل استاد سره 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 چې دا ماته هم ډیر زیات خلګي او صبره زموږ ویورز چې هغه هم په دې خوشاله یو ول چې استاد یو داسې مقام دی یو داسې شخصیت وي د انسان په ژوند کې چې هغه ستا کردار سازي کوي او د انسان په ترقی کې دا غي ټول نه غټ کردار دی او بل غټ خبره ده جی تاسو ته ما وی کنه زما چې کوم دوست متي الله عبد واشنگټن کې دی جی هغه هی از مور دین ا برادر فور می صحیح صحیح اغه ما سره ډیر سختو کې لکه لا سره کړی اها نو زه واړم چې کفرس کا د اغي یو وطندار چې سره زه پروګرام کوم نو دا زما د پر ډیر غټ د فخر خبره ډیر زیات مننه استاد
دا موږ د پاره هم ډیر زیات لوی خبره ده او د اعزاز خبره ده. روغان صاحب تاسو دا وایئ چې نور داسې لکه د افغانانو دپاره یا د پاکستان خلکو دپاره څه کار کردی کول پکار دی بالخصوص ځوانان د په دې کې سر رول پلی کولی شي؟ ځوانان لپاره اوس دا کول پکار دی چې مخ په وړاندې راشي ځکه چې دا د فیوچر لیډرز دي. صحیح فیوچر لیډرز دي پکار چې ډېر راکم نیګیټیویټي ده نفرتونه دي د دې مخنیوی وکړي مثبت اړخونه باید وڅېړل شي. بالکل بالکل. او بل چې دا خپل کوم سي لکه یو چې کوم دی دا په پبلک اپینین کې ډېر زیات اهم رول لري. بالکل. نو پبلک اپینین پکار چې عامه اذهانو باندې دومره کار وشي چې خلک پبلک اپینین چې دی هغه انهانس کول پکار دی یوټیلایز کول ډېر زیات مهم دی. استاد صاحب تاسو افغانستان یو ځای ته وړل غواړم. افغانستان ته کله تللی یې تاسو؟ یره تروسه پور په ژوند کې چې ته تللی نه یم. تللی نه یې. ډېر زیات د زړه کې مې ارمان دی. صحیح شو. نو راځئ تاسو به د افغانستان یو ښکلی ولایت طرف ته وړو. دا د افغانستان هلمند ولایت دی او دې په اړه رپورټ تیار کړی زموږ همکارې مروا سادات. نو راځئ چې دا رپورټ وګورو. هلمند د افغانستان جنوب غرب کې پروت دی. د دې ولایت ختیځ ته کندهار، شمال ته اروزګان او غور، غرب ته فراه او نیمروز ولایتونه او جنوب ته ریګستان سیمې پرتې دي. د دې ولایت موسم په ژمي کې برابر دی او په اوړي کې ګرم دی. د دې ولایت مرکز لخکرګاه دی او د مرکز په ګډون په 14 ولسوالیو تقسیم شوی دی. په دې ولایت کې سیند هم شتون لري چې د هلمند سیند په نامه یادیږي. دا سیند د هیواد د مرکزي سیمو له بابا غرونو سرچینه اخلي. د هلمند سپانده سیند په نوم هر کال مشاعره ترسره کیږي چې د هیواد د بیلابیلو ولایتونو څخه شاعران او ادیبان پکې ګډون کوي. هلمند ولایت کې تاریخي میراثونه هم شته. سلطان محمود قصر، مختر کلا، تنور کلا، سفار کلا، بولان کلا او داسې نور پکې شامل دي. هلمند د هیواد په کچه لوی او کرنیز ولایت دی. تر نیمایي ډیره ځمکه هواره ده چې د انار، انګور، زردالو، الوچې، الوبخارا، هندواڼې، شفتالو، بادام او د نورو میوو باغونه پکې موقعیت لري. دې نه علاوه جوار، غنم، لوبیا، ممپلی، رومی، بینډۍ او د دې ترڅنګ زعفران نور ښه حاصل ورکوونکي کرنیز دي او د کرنې ترڅنګ یې ډېر شمیر وګړي په مالدارۍ هم بوخت دي. د دې ولایت خلک په لاسي صنایع جوړولو کې هم مهارت لري چې قالینې، خولۍ، جامې، غاړې، پردې، کمپلې، دسترخوانونه، جاینمازونه، چپرکټونه، لاسي دسکولونه او نور داسې په لاس جوړ شوي شوزونه جوړوي. په دې ولایت کې خلک د لوبو لکه فوټبال، والیبال او کرکټ سره ډېره دلچسپي ساتي او په لوبو یې بوخت دي. جی کتونکو، د هلمند ولایت د افغانستان یو داسې ولایت چې خلک یې ډېر زیات مینهوال دی او څنګه چې تاسو ته د رپورټ کې ډېر زیات معلومات میلاو شو چې د دې خلک کرکټ سره ډېر زیات مینه لري، اګریکلچر سایډ ته لاړ شي او بیا د لاسي صنایعو په اړه چې هغه د افغانستان تر ټولو نه مهم برخه دی او په ټوله نړۍ کې انټرنیشنلي هغه منلی شوی دی، هغې که ډرس تاسو ګورئ لکه اوس څه چې ما اچولی دی دا هم د افغانستان د لاسي صنایعو یو برخه ده او دې نه علاوه هم دغه شان نور هم په افغانستان صرف هلمند نه هر ولایت کې چې موږ وګورو هغې خپل ځانګړتیا لري، د هغې خپل خصوصیات دي. څنګه چې د پاکستان هم مختلف ځایونو کې دا ډېر زیات لوی لوی ځایونه لري او ښایسته ښایسته شیزونه پکې دي. استاد صاحب څه ویل غواړئ تاسو د دې په اړه چې لکه تاسو دا رپورټ وکتل د افغانستان خو هر ولایت ته که موږ وګورو نو هم ښکلی دی، هلکې خلک یې هم ډېر زیات مېلمتوب لري او هغې نه علاوه چې دی هغې کې خپل خصوصیات دي څه ویل غواړئ تاسو؟ افغانستان یو بیوټی دی. بالکل او دا سی بیوټی دا ما ته هو د دې افغانستان به ما د ماستر ته راتلو نه مخ کی دا د کال 1990 خبره ده چې کله ما ماستر کړو د پېښور یونیورسيټي نه. صحیح صحیح. هغه نه وړاندې ما افغانستان دا سی غنولو چې دا یو بیرن لینډ دی. صحیح. اوس هم ورته ما چرته ویزټ نه دی کړی خو چې ما سره دا کم دوست ملو شي دا کم تذکره چې ما وکړه مطیع الله عابد نو هغه افغانستان باره کې زما یو ایمیج چینج کړو. ایمیج بیلډ اپ کو. صحیح.
نو ما وی چې یار داسې قسمه سټوډنټ ترانس چې فرض کړه دغه شی نو د سټوډنټ ټو سټوډنټ انټراکشن دا دومره ډېر زبردست دی. اصل ولی استاد تاسو داسې فکر و افغانستان پړه هلن کې افغانستان خو یو ډېر لوی تاریخ لري. نه تاریخ لري خو زه په خپل ان پړه ومه خدای مکه چرته د مخ کې نه چې کوم دی چارته دا نو ویلی چې ګنه داسې یو هوا دم شته. او بالکل او بل خبره ده چې ټول زموږ معاشره کې غیر چا پیر نیگیټیویټی زیاته ده پازیټیو خبره سوک نه کوي دا زه به وای چې مړ افغانیان څخه لګتې بالکل بالکل نو دا نیگیټیو سیزونه دی ته وای یعنی پیسیمیست خلک زموږ په معاشره کې ډیر دی کنه ډیر زیات دی بالکل امید خلک ډیر دی یا کم کس چې دغه نوې سکه بلې دا یو ډیر نیگیټیو فیکٹر دی بالکل بالکل یا چې یو څو وخت مخکې کوم دا چا کردار کوشي چې کې نو وي دا سکه بلې کنه یو بل خبره او مستاسب چې کله دا افغانان وتل شروع شستانه کېدل افغانستان ته نو بچرته چې زتلم نو ماته به خلک ویلو چې کله بزې کله بزې کنه افغانستان عمران خان صاحب نو هغه خبره کوله چې زه چې هغه ویل چې زه به ما به افغانستان بیوټی اکسپلور کوله زه په کابل کې سفیر وم بیا به هلمند ته لاړم هرات ته لاړم نو وای زه یو ورځ راغلم په خبرته دا هغه خبره لکه تاسو یادونه وکړه وای د یو گاډي په شابه باندې مودي کل چې ولیدل چې کله بزي کله بزي نو هغه سوره وای بیلیو می وین آی سا دیس آی واز ریلی شاکډ اینڈ آی فیل ریلی اشیمډ اف مای سیلف خبره ده کنه بالکل آی فیل ریلی اشیمډ اف مای سیلف دیٹ چې څنګه لکه دا ملمسیا منګر دی خلکو کړه او سې کړي پر یو سو الفاظ باندې دا ملمسیا منګه خرابو په وای دا هغه ارکان دی د یو معاشري هغه اليمنټس دي بالکل سر هغه استا اقدار تبا کی ټول هو بالکل زبرت او خه ما په پروفیسورانو کې داسې کسان شته پروفیسورانو کې ځان ته پروفیسوران وي د پوهنتون غټ غټ پروفیسوران ځان ته وي صحیح خو په ټی کې شک نه دي هغه وی سوې چې کم نه کم کل قابلیت دي کنه ولکه دا خو ته یو سړی دغه ته ګوره واو بالکل او دیتا سټيريوټایپډ ثینکینګ وي بالکل په نفسیاتو کې دیتا سټيريوټایپډ ثینکینګ وي چې تا چا سره رابطه نه درغلی رابطه نه درغلی او ته دغه ما بارک چې کوم دی یو ویو قائمه نو دیس از ریلی اگینست د ایتکس بالکل او څنګه چې روحان صاحب هم دا خبره وکړل چې په گاډي کې لیکل شوی وو لکه دا صرف افغان پاکستان کې نه افغانستان کې هم خلک داسې لکه بعض الفاظ استعمالي پاکستان خلکو د پاره لکه کومګه وګورو د دال خبره ورته وو کې د خوراک پاړه باندې یو طنز وغیره وو کې نو دا کول پکار نه دی سو ویل غواړی تاسو پکې بدلون څنګه راتلی شي بدلون په دې اړه باندې سره راتلی شي میډیا لپاره هلته یو سپیس پروواید کړی شي او دلته هم میډیا لپاره سپیس پروواید کړی شي د خلکو ته راشه درشه خاص هم شته دي تر سټونټانو او د میډیا پرسن چې دي راغلي دو ایکسچینج وشي دلته بالکل بلدارې سوسایټي تر هغه لیول پورې ایجوکیټ کول پکار دي چې تر سو د خپل دوست او د خپل دشمن په اړه باندې کړي یو شننه وکړي شي صحیح او یو تاسو خپل اخري میسج کوم ته وړاندې کړئ زما اخرنه میسج دار ځوانانو لپاره چې خپل تعلیمونه ته مخه کوي او د وطن د آبادی لپاره کوشش وکړي هلې ځلې وکړي منډې وکړي بلدار شي یوت لیډرز یو منګا بالکل بالکل د ملکونو باغډوړ منډې تړې به منګا سمبالو نو راځي چې په یو اتفاق او یو اتحاد باندې خپل هواد د خلکو د ژوند د معیار د خکول لپاره کار وکړو او بالکل ډیر زیات مننستا سونه او کتونکو هله د چتا سو ډیر زیات خو خکړې وې سره دین علاوه هم موږ سره ملمانه دي خو هغه به تاسو ته انټروډوس د دمې د پس کو نو موږ سره اوسه او چرته مزه بیا تاسو ته هر کلی وایم کتونکو مونږ دلته نه روخان حبیب زید چې دغه بدرقه کو بدرقه به تاسو وای چې دا بسته وای استاد صاحب څنګه چې مونږ وای په پښتو کې چې مونږ رخصت کو مل مکنه نو دا څه زموږ فارسی کې د ته مونږ وایو بدرقه بدرقه او بالکل تی خو تاسو دا ساس کو واغستو دا اوسه پورې سوی کبوي سر جی
یاره د ټینه ما چروخ کولو نه دی ته ټیچر دا لفظ چې کوم دی دا به کله نه کوم په کلاس کې ما به چې چیس کوم ما د استاد اکاس ته وی ټیچر چې هغه د ټینه چرو کوي ها ها نو ټینه چې چر هو وستو بس چر مو چنو ټیچر نه چې نو مزه وکړه چر هو وستو نو بیا ټی پکې پاتې شو از بخنه غواړم تاسو د پاره مې بسکټ وغیرہ آرډر کړو امین مشال تل دی اوس پور راغلی نه په نړۍ چې دا څنګه بسکټ دی چې راځي نه خدای پوي چې چرته تل دی دا دی راغلو چرته وې تاسو دا څه خبره شو چې دکان بندو لکه دا څه خبره شو مونږ کلم ګلاب صاحب دغه تلاټ شو کنه دفتر ته صحیح ټیک شو لا جرنالیزم ډیپارټمنټ ته او نو هم دغه چلی نو ما چې تم سره ګوتا کې نه وځه شم کولی دفتر مو یا درګه وایا درګه بس چرسی چې درګه یو کو دربار یو نو دا یو دکان والته سره بل دکانونه هم څه مطلب دی چې بندو کم څومره بد خبره دی دلته نور مېرمانه هم زموږ راغلی دي زموږ سره چې دی عدنان صاحب دی غینا علاوه چې دی موږ سره الفت صاحب دی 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 ته بزو سوې ملکا اول خو بل مېرمانه چې دینو انټروډوس کو کنه او خو بیا اور چای سره ورته بس یک دوم چای بوم کی نن صغیر صاحب ډیر زیات مرنه ستړی مشه تاسو ته وایو ډیر مرنه او الفت صاحب په خیرونه ستړی مشه جوړ تازه خو مزه سیادت می داس خلی سلامات قدرمن زمون د یو ملما تعلق د افغانستان سره بیا بل چې دینو د پاکستان سره او بیا بل وسره بلاد پاکستان سره خاکسر خاکسر عزیز نو څنګه نو شی به مخته ریشو زر سره نو مګور الله یا رز چې چرته نه بغیر موجودګه کی دوم رخی ټیم دی مطلب ما د زړه خبر وکړل تاسو ازه اب نه مری مو کی چین دی نه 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 نو نه لکه زچ چرته نه مګنا زچ چرته نه ال درانا نی ال تک سنی رانا نی نو لکه رانا خو خزیات او دا وګره لکه ماشاءالله سبحان الله لکه موږ سره بس خدای پېښو واستاسو په شي زه مل منو وخت برا شو ادنان صغیر سیب صحت مزاج مخدي الحمدلله لګ خپل تجربه برات بیانوي دا راته وي چې پښتونخوا کې جون کوي زمونږ د خبرونه مونږ را جوړ کړی داسې وی چې پدې کې مونږ د پاکستان او د افغانستان د اړیکو د پراختیا لپاره مونږ کوششونه کوو درته وي چې د افغانستان د ملګرو سره مسمره نزدېکټ پاتې شوی دی سمره مو غلی دلی پیجندلی او سمره تخله کیدلی جی ټول نه پہله ډیر مننه تاسو مننه ګران قدر مل منو سر تاسو مال مکرا کړه زمانو بدنان صغیر دی د 400 رزل سر می تعلق ماشاء الله پروفیشنل جون په برتانیا کې متیر کړه دی اوس ریسنتلی پاکستان ته راغلم یو کال مو شو ډیر زما ټول نه چې کم زبردست او خواګم مل مننه مرګری دی جی نو هغه د افغانستان دی ماشاء الله او افغانستان ته صرف یو ځل تلم ام د مرګری دی د دې په وجه سوي چې لکه دا مون هم چې دی لکه دغه معرفت کو مسکا هم دغه معرفت کوي استاد محترم هم دغه معرفت کوي اسه دا وجه صدا وجه جو امداد چې زمون کلچر یو دی جب مو یو ده ماشا الله جامه پیزارم یو دی د یو بل په خبره پویګو او غي زمون په خبره پویګي ها یو خبره زبنم کومه لکه نن چې رات لیک نه نو دا میچینګ دا چا برابر کړو چې ګور دا واسکټ ته کپڑے سره او بیا سپلای دا دا خو جی د جون ملګری راته برابر کړو او مور مې راته برابر کړو دا چې ګور چرته ملاړ شم او مان دې ته پوسنو کوم نه ستاسو پوسنو کوم تا چا برابر کو زه تاسو ته پوسم تاسو ته چات برابر کړی ما ته خپل انټیریر منیسټر د کور انټیریر منیسټر زه خپل وایف ته انټیریر منیسټر او ما هوم منیسټر ورته ما ته ما ته په 1102 شکستر کو صحیح نو اغه شی از مای هوم منیسټر او مطلب دا چې سلیکشن هم دی دا زستاسو د دې خبرې ډیر قدر کوم چې تاسو خپل میرمن ته دومره زیات عزت ورکړی دی او دا ډیر لوی خبر دی چې سوګ خپل وایف ته خپل میرمن ته خپل کور ودانه ته دومره زیات په درون د سترګ ورته ګوري او ورته مینه ورکی تاسو الفت سه وای چې تاسو د ډریسینګ سو تیار کړی دی زه خو نن د کور نه راغلم او ما هم وعده کړی دی ها ماشاءالله دا دې غټ کار کوي د دنیا ډیر کار کوي دا دې غټ کار کوي زموږ چې دا پکې چې دا بيخي دا جون کې تاسو مطلب چې دی به اوس د الفت په خون پويږي اوس په الفت په خون پويږي صحیح ده جی بالکل مونږ چې لکه د نور سټډنټان ګورو ز خپلم سټډنټ یم نو ما دا به تر وګڼل الحمدلله زموږ جون جوړ ده نو ما ول چې راځه او ادب مو کو د جون سره د سره سره خپل تعلیم هم مختوړو درته چې عمر د سومره ده عمر مې 24 سالیش کالو بوي ها او په 2017 کې ما واده وکړ الحمدلله یو دور مې دا اوس ډېر او زه
افغانستان سره تعلق لرم خو ټول جون می په پېښور کې کړی دی د لغمان سره لغمان صحیح نو بیا تاسو غوزم زنه او بالکل ما باندې به تاسو نور هم ګرانی اسه دا خبره تاسو مو چړل چې واده می کړی دی ور سره تعلیم هم کوم ځین خلک به مشال داسې یو نظریه لري چې که واده وکینو اغه لایف کې ستونزه سیوا کیږي یار پرې دا چې اول خپل تعلیم مکمل کوم بیا به واده وکوم ولې چې دومره مسؤلیتونه چې دی غبره برابرولې نشم تاسو څه ګڼي هغه د پاره څه پیغام دی څنګه تیریږي لایف زما خو یو پیغام دا دی لکه مخکې چې نو سټډي کوله نو کتاب هر څه به مې پخپله سنبالو نو اوس زه چې اکثره سټډي کوم نو خامخا انسان ستړی کېږي فشار راځي نو فشار راځي نو بوکس ما ته هغه سنبالی ما دې ته تشویقوي چې سټډي وکړم کتاب دغه کم لکه کومه ورځ چې زه سټډي نه کوم نو هغه راته وایي چې سبا دپاره څه نشته چې تیاری ورته وکړي نو لکه ما دې دپاره ټیک ټاک پرشر کې یقین وکړي یو د سټډي پرشر دی او یو د مې د کور پرشر نه خدا ورته یو بازور ته ملاوه شوی دا نه دا یقین وکړه دا تعریف چې دا ته په سکرین باندې کې مخامخ په ام کې ادنان صاحب دسې دا کنه او یا دا ادنان صاحب خندا تاسو ډیر زیات کوي تاسو څه نظریا دی په اړه چیرې چې دوی خبره دوم رخکولي زه خوم چې دی به ورو دا حقیقت دا په یوازې نه کیږي دا جون چې دی د اصل کې یوازې تیرې دو د دې ګران دی او دسې چې څنګه د خزینه بغیر جون تیرې د ګران دی دس زما خپل خیال دار چې د دنیا د قانون سره د سیال کېدو د پاره یوازې تګ دا ګران دی بالکل پاکستان اوس یوازې د وې چې راکزه د دنیا سره مقابله کوم الګه څنګه کې ته تاسو ګوانډي هواد په دغه کې ملاتړ نه وي ممکن نن چین ته چې دی لکه دومره سینه پرغه کړي دا و چین چې دی نو پمو نو د چین زمونږ نه مطلب دی زګه چې دی نو مونږ ته دومره مرسته راکړي دا د غشن په کار داده چې لکه مونږ د پاکستان د افغانستان بالکل د انټرست چې دی لکه ټول ګیم دی خو په دې کې به دا د غرض د قسمت یو سیټ تکو او هغه خپل چې څنګه تاسو ولې چې دوه دستور مو یو دی او ورولي مو یو دی اته نن سب داسې تکنه دا بالکل دغه سیده جی مونږ زبخ چون کې خپل ایکسپیرینس په تاسو سره لګوم شیر کما زمونږ د جوب یو حصہ وا چې باغې کې به د انټرنیشنل کرکټ ټیمونه چې کله رالل نو هغه ته به بولرز پکارو ها ها نو هغه زما جوب چې ته بولرز پرووایډ کول د پریکټیس سیشنز لپاره نو تاسو یقینو کې چې زمونږ هایېست ریکارډډ سپیډ چې کومو د پاکستان او د افغانستان د بولر ماشاءالله ماشاءالله دا د برتانیې خبره کوم تاسو کوم چې اوغي ته بیا ډیفرنٹ کاونټي کې کانټراکټس ملو شو اوغي ډېر خپل جون کې الحمدلله نو دا لکه دا یو الله تعالی یو سپیشل سترنت ته دی په کوم خلکو کې انویسټمنت وی کنه بالکل بالکل او دا د تاسو ډېر بنیادی ډېر خپل خبرو کړه چې دا مونږ یو قام اصل کې یادو یا اصل کې یو قبیله مونږ یادو چرته ډیر مضبوط خلک دي نو هغه په حقیقت کې همداسي هغه چې دی روټس هغه جرړې داسې مضبوطي راغلي وي ولفت صاحب دره تو وایي چې د تعلیم نه علاوه نور چې کوم لکه تاسو نور مصروفیاتي پاره کې د لوبو یا داسې کوم څه سندري اړخته تک یا څه سو مصروفیات مسوي د تعلیم سره سره ز د مخکې مې یادونه وکړه چې شاعر نه مې خوشیر او شاعري سره ډېر مینه مې ده صحیح استاد سه بیا خو ډېر خپل ماحول جوړي نو بس بیا خو ماته را میدان ته کې برحمت ته شي نو د افغان کلتوري ټولنې غړې مې ما او اکثر د پروګرامونه چې ارنج کوو نو هغه کې ډېر سوي کلتوري ټولنه کې تاسو څه کوئ بالکل زمون کلتوري ټولنه کې یو خدای چې شعر او شاعري وي بل دا لکه اوس په پېښور یونیورسيټي کې دا باچا خان من میلاوا نو هغه کې د افغان کلتوري سٹال لګولې او د دې پښتنو تم د افغانستان د پخوانی آثار چې کومول هغه مرته معرفي کړل نو داسې نقاشیان وي ډیر زیات سامان په خوانې مونږ راوړو هغه ننداري تاریخ او مونږ دلته د دې پښتنو ډیر زیات سپورټ کولو او بلکې ډیر پمینه راتل چې دا وګوره داس مونږ د په دغه هغه مینی یو غټ مثال دی دا صحیح دی ډیر ښکلی د مینی یو غټ مثال دی بالکل بالکل او داسې د نن سره زما خپل خیال دی چې دا نن سبا ضروری دا چې ته د دنیا نه بلکې خپل قام ته تاریخی آثار هغه اوخای دغه زمو زیاتره داسې ملګری هغه په ټلویزیون باندې دا وخت ناشته وی دنیا په مختلفو هیوادونو کې هغه خپل بچی ماته ډیرو ملګرو داسې مې چې خپل بچی
خبر ټي وي تر دې لپاره کینو چې ا پښتو زده کی هغه د پښتو د دود دستور باره کې ځان پوي کی فیملی پروګرام دی دا څکر نو غورو کنه ولکه زما خپل خیال داري چې لکه دا ضروری ده چې تاسو چالونه یاد سه کلچر نایټس یاد سه د کلچر په حق لباندې مختلف فیسټیوالز را جوړول دا ډیر ضروری ده دا ډیر زیات امپورټنت دی بل دلته یو خبر ډیر زیات ضروری ده چې زموږ د خلکو ریپرزنټیشن ډیر کم دی ورلد وایډ او خیبر نیوز is a beacon of hope zabardast da yo de wajabani munga like obviously nur jubo wale pe nepui gi kuch kal munga da bal ta katan mung ta ba shaistagi aw khwan bam ta zabardast no ustaz da khabar bilkul tik ta representation der ziyad zaruri de aw de gonte tariqo pa zariya bani munga representation bako bilkul yaqin nur so ba muska zama pa khyal che nur az che ghaz aga zama stayno ki zab khpal ro pa khpal stayama zab khpal mashr pa khpal stayama zab khalko tum da we mache gore da was kat che de او دا کمیس چې دی او دا شلوار چې دی دا زما قامی لباس دی قامی لباس دی او دا موسکا چې کوم لباس چول دی دا د افغانستان لباس دی نو د دې خلکو ته ونه خایمه په خلکو باندې وخه خو ناراضی یا چې دا به ته په خپل په زور ورته پی چې دا وګوره دا او دا پریکټس کې بالکل او دا کلچر او رسم رواج چې دی تر څو دا پریکټس ونه کړی شي هم دا سه خلکو ته وړاندې نه شي دا ختميږي بیا دې ډټ دې دا صحیح وای او تاسو د کلتوري خبره وکړل چې هغه کې تاسو کار وغیرہ کوي هغه کې آیا زنانه هم شامل دي نه او هغه کې مونږ سره زنانه هم برخه اخلي دا دلته د افغان کم مکتبونه چې دی خونځه چې دی هغه نه مرضی او بلکې هغه کوم پلاس باندې چې کومه پخوانی شزونه یا د لاس سامان صنعتي کار کړي وینوغم راوړو منګ ننداره ته ګدو صحیح صحیح لکه سره کلچرل ائټمز بالکل دم ډیر زبردست خبره ده بالکل اسمو بدیده پروګرام کې یو ملګری راغی وې چې دا تاسو کوم د تاریخي آثار راوړي تصویرونه راوړي نو دې کې یو کوم لکه بورقه نشته ده بورقه نشته ده صحیح ما چې کوم هدف پورې زما معلومات لرم زموږ په پښتنو کې بورقنه و نو پښتانه ډېر درانده خلګونو چرته به چې مېرمنې وین او الته به د حیا نه چا غږ نشو کولای کنه دا بورقه خو مونږ ته اوس اوس راکړل شوی ده کلچر بورقه کل خبره ډېر بنیادی خبره او مونږ د اکثر زموږ مشران چې کله خبره کوي کنه یا زمون داسې کم د مشرانو اکثر په کور کې مور مخبره کوي چې زمون په دې کلی کې یو بل سره د تګ را تک د پاره 70 پر د شیدو مونږ کول نه ځکه چې شپاره شل کورونه دا بالکل یو کور په مثال نن سبا خو تر چا کور ته یو ماشوم دی ورشي دا تاسو ډیره بنیادی خوري خبره وکړه چې مینا او احترام او کنه لکه مقابل لور ته ډیر زیات احترام او سوق بچ چرته مطلب ډاکټر ته یا بل څه ته مطلب نو خپل صادر به واغشتونه دغه صادر به ډیر زیات قدر عزت ماشاءالله نو د مینا او احترام ولې ختم شو دا اوس بیا اوس دا بیا شي فلسفه ته یو لور فلسفه نه دی نه ما ذهن ته سټرایک شو بالکل او زه پدې کې یو خبر نور هم اټ کول غواړم استاد صاحب چې مینا یو کم شوې دی بل څنګه چې تاسو وکړ چې وویل چې په کله په دې ځایونو کې نو یو کوسه پورې خو پورې یو فیملی پشان خلکو چې تاسو ته زمونږ لغمان کې بچا خیر یو ځای دی هغه زمونږ ځای دی چې ترته څه تعلق لري یقین وکي هلته هم هغه شان راشو او اوس چې دا شریک صرف یو کور دی نو د سر خبره چې دا مینه د یو ول ول ختم شو سما په نظر یو خدا و چې په خو مون ټول یو ځای اوسېدل او اوس کوم په معاشره کې مونږ اوسېګو نو الته ارنګ خلق راغله صحیح یو فیکټر دی د ګلوبلایزیشن وی ګلوبلایزیشن جی ارنګ خلق راغله نو شاید یو وجه دا وی او بل وجه که زه وایم نو دا کوم نوې نسل چې مونږ راغلي دي دوی ته هغه سي تربيت نه دي شوی لکه په خوا به چې مونږ ته مشرانو کوم تربيت کولو چې لکه مونږ به ډیر زیات دي ته حسولو چې دا زمون د کورنۍ غړې دي دا زمون کاکا دي دا مشر زمون ذهن کې به زړه کې به قدر بو او قدر عزت بو بل اوس ما په نظر دا د کېدلې خبره ده درته وایي چې دا ډیر خلک اکثر برتانیې ته روان دي استرالیا ته روان دي امریکای ته روان دي خلکوی اغزای کې سہولیت دي خلک ال د خوشاله دي دا خو خپل ځن زیاته بر خلک ته را کړی دا بلک کده دي کمپیریزن را سره وکړي ال ته خوشالي زیاته ده ال ته خلک چې دینو زیات اغه ډیولپ دي کوم او بیا تاسو چې بیا پاس راغلی دی هم وجه وای جی اصل کې اولی رااله اولی رااله ستاسو د خوشاله د نسبت سره د خبره دار چې کمزې کې انسان خپل مهنت کول شي هغه خوشاله شي زبردست چې مونږ کله لاړو نو سټوډنټ لایف صحیح
سټرګل مو کو اور جابز مو کړل او الله پاک را ل بیا ډیگری را کړه ینه بعدم جاب شروع کړل نو خو جاب بیسیکلی چې تر سو د خوشاله د فیکٹر دی اوبویسلی آمدن تل زیات دی دلته کې آمدن اغه سي نشته خو ما داسې ملګری هم لیدل زمانه پیر دل تر اغلی دی او زمانه 3 ټایمز زیات پیسې ګټي په پاکستان کې ګټي ولې چې مهنت ته تیار دي کوم انسان مهنت ته تیار کوي غلطي ګدلتي اب الله پاک کامیابی الله پاک چیرې مچا مهنت نه ضایع کوي بالکل بالکل نو او پاتې شو د واپس راتلو نو ما تقریبا یو لس کال تل کې تیر کړل صحیح او واپس داسې راته ولګي د چیرې بس کم زه مور پلار دی مغه ځای ژوند دی بس دین واپس زمالته مطلب چې بیا واپس نه ځي جی زم راځم خو ایونت ته پاره پرمننت په پاکستان کې ان شاء الله زه چرته ور سره لړ شو یعنی تا خو یقین وکا یو چکر خو بولږي ها مخه او پکار دي چې انسان ټول نړۍ وګوري ټول پکار دي نو فصه ورځي نړۍ وګوري د خلکو کلچر وګوري دا غوي جب عزت کی دا ډېر مهم دی لکه اوس مون کچر دا یو کلچر سره آشنا نه یو ال تزون او دا زمون لپاره ډېر دسه غیر تاثیر دا نړۍ په دنیا کې یا دا کم کانسپټ چې کم دی ګلوبل ویلج چې ورته وو دا دنیا نه چې کم دی وړي کې کله جوړ شوې دی نو زما په خیال چې دا یو موګه د منتکنه فارس کوم د افغانستان ته تلی شو برتانیې ته تلی شو جرمنی ته پاکستان دومره ځایونه چې دی هغه باندې پاکستان ایکسپلور کولی شو انان سه د انان سه پمرسته به جرمنی ته لړ شو او بالکل څه دا زموږ خبره خو ډیر زیات خوندوري دی خو کا تاسو اجازه وی د ملمانه به موري خلک به موري د ګل وهاب صاحب شاعری زما ډیر زیات خوندې یو شعر به وشي امتحان کې واچو ملاله یقین او کا دا خو ډیر زیات خوندو کی نو تیار یې تاسو او بالکل کیو نزهو اکثر کله نا کله په میس کې د پښتو شعر ورو خو اکثر مده اردو شعر نه یي جو دیوانه سه دو چار نظر آتے ہیں یي جو دیوانه سه دو چار نظر آتے ہیں ان میں کچھ صاحب اصرار نظر آتے ہیں دور تک کوئی ستارہ ہے نہ کوئی جگنو دور تک کوئی ستارہ ہے نہ کوئی جگنو مرگی امید کے آثار نظر آتے ہیں بیر اور کل جنہیں چھو نہیں سکتی تھی فرشتوں کی نظر دورے گورے کل جنہیں چھو نہیں سکتی تھی فرشتوں کی نظر آج وہ محفل بازار نظر آتے ہیں اور حشر میں کون گواہی میرے دے گا ساغر صدیقی میں کون گواہی دے گا میرا ساغر حشر میں کون گواہی میرے دے گا ساغر سب تمہارے ہی طرفدار نظر آتے ہیں دیر خال دیر خال دیر آلا زبردست بہترین دیر خال سایر صدیقی صاحب زما خوخ شاعر دے دیر زبردست تچی ما تو آئے چیز نما نظان قربان کا زان د زان سنگ قربانی کی زہرانی نو حمزہ زوانی زما غزل خوڑا حمزه زوانی زما غزل خوړه خامی می داده چې غزل نشما دا بهر بهترین ډیر کړه ولفتس بتاته پکې سیاچتا زبا د جلال سی یو غزل تاسو سره شریک تاسو ته نه سم شاعر خانه جوړه کا زوای دې و خان دې د فکرونو پټالونو نام زانګي د فکرونو پټالونو نام مراد میکړ زړه مستا په زلف پورې وټړه برباد میکړ او ولې داس سرشوي لکه زچ کوم تهمت وایم ولې داس سرشوي لکه زچ کوم تهمت وایم س ګنا میکړې خوستا لوز در په یاد میکړ سب ورته تم د جون پستړو ستړو لاروم سب ورته تم د جون پستړو ستړو لاروم عقل می شاګرد هم نو عشق چې استاد می کړ ډیر ښه ډیر ښه غرونه غرونه غم لیوان توب بغیر نکید بهترین غرونه غرونه غم لیوان توب بغیر نکید ما زری زری کړ لکه خوره په سر باد سبحان الله بیخی حدا وا ډیر الله ډیر سبحان الله زبردست ما زری زری کړ لکه خوره په سر بعد می کړهو چرتاو په زړه کې د جلال د شاعرۍ مجال ستا د مینې درد او چ غزل می کړ فریاد می کړ واه ای ہے زبردست ماشاءالله هغه نوې چې کله یو شاعر تاسو او اور نو زړه درته وای چې وای سبحان الله نو دا غشان شاعر او بالکل سبحان الله ډېر وګنه الحمدلله الحمدلله ماشاءالله یو شعر ته را یاد شو لاله ضرور سمره په ما ګران دي د اشنا لیدل
سمره پما ګران دي داشنا لیدل لاړه م بیا راغله م اوس بیا زما واغله دا درې ورټین سونه دی سمره پما ګران دي داشنا لیدل لاړه م بیا راغله م اوس بیا زما او ته چنګريزه ته ترانسټ کوبه سنگو یار ډیر ګران دي کړه راته نو ګوره ټین سونه خو زموږ د تباو بربادو ادنان سه بیو زه ته جمله وایا I went, came back, and I'm going again. I went, came back, and then and I'm going again now. I'm going again. دا لکه چی شو؟ دا دینخه خبره څه دی استاد صاحب چې په دلته اردو پښتو انګریزي مکس شایي وښه ولا پارسی فارسی فارسی نه نه دا ته دا شروع یې څنګه یې سره نشم ویلې دا دومره په ما ګران دي سومره په ما ګران دي سومره په ما لیدل ګران دي دا لاړه ما بیا راغله ما اوس بیا زما دا فارسی ته وایا راختم پاس ما دم وایم پاس میرو هغه ما تر یاد نه کیږي سومره په ما ګران دي سومره په ما ګران دي دا اشنا لیدل دا به څنګه وایو چکه عزیز از برما دیدار آشنایم عزیزم یا دوستم راغلم اوس بیا زما لاړم بیا راغلم اوس بیا زما او باز میرم ماشاءالله ماشاءالله نو ما ته د انګریزم یو سو شیر نه راځو لالا پروگرام ختمو که به نه ختمو نه نو یو شیر راغلی دی نو بیا اوکی صافي صافي او آی هاف نو هوپ نو لایف آی هاف نو هوپ ان مای لایف نار لایف Others I see home these surround, mm-hmm. smiling they leave and call the life pleasure. Mm-hmm. To me that cup has been dealt in another measure. Oh, da PB Shelley. Da points wagaira. Yes. Da singo pa yung puika kana da singa. Da program na pas pa di puika. Chekala pizza ro gor ubya pa di puika. Pizza no da sakata. Pizza bara bande khore ubya pa di puika. Nan ba kigi program ba bi kana staso. Take that. Staso la tara fase biscuit khota so rano oral. او کنه یس کو وی خبره اورګا نو پیزا ستاسو حق جوړه ادنان ستاسو خبره غوایه او الفاصه تاسو غوایه زچرانه ته مو ته سوي چې استاد محترم نن مر باندې سخره پیزا پیزا اوس دا خپل شی په ما باندې او تاسو کوشش وکړو دکان بند نو سوي اوس زتر خو ما کنه دا زمون چې دې سي کارو یې مې کې سم انجام کې و دور جا کې روې میرے پاس سے گزر کر میرے حال تک نه پوچا یې مې کې سم انجام کې و دور جا کې روې هاي هاي دا خو به دکان ورته وای کنه او کنه دا خبر بندو دکان دا خو خبر وکړه دا خو خبر وکړه خراب تراب دی کړو دلا اسه سندر تاسو ویل اوس وختي د سر په شاعری باندې تاسو ډیر خپل आवाज راغاز کو ګل را سر او جړل او ناراضي شي ګل را سر او جړل یو سندر به وورو غم کی ها نه اوس بس وخت را سره چې دینو کمی کوي کنه وفا نه کوي ها وخت را سره صحیح شولا نو زوی ما چې کستا سو کم شیری اغیله به خیر دی غاړه ورکو سشیتا ستا سو کم شیری اغیله به طرز ورکو او بالکل ها نو اردو کې پښتو کې کانګریزه کې ها پښتو کې ها ها یالا اوس زر آیات کې د سینې چې وصل کې روان اسکرالو چلیږي صحیح اغه پورې بدل شهاب صاحب نه یو اقرار راغو صحیح شو داوم یو اتا یو ګوره جون ته د کوه کن په نظر ګورم س عجب روزګار دی خو بس خوخ مې دی ګر دی که غبار دی خو بس خوخ مې دی دا چې ستا د لار دی خو بس خوخ مې دی اباسین سیب په دغه شیرونو باندې باندې سکارو کو چې د خبرونه با راټول کو خراب اجازه ته پروډوسر سیب د سکار دی چې خبرې ترې ډېر زیاتې وشولې قصې قطارې ډېر زیاتې وشولې ستاسو ډېر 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 زیات مننه کوم او وخت را کړ خلک چې کم دی او ګر روان دی او ګنې روان چې ته به ویلي د کور کې خټي ټاک پخلې وکړې او ستاسو ډېر زیات مننه انټیریر منستر بالکل بالکل ولفت صاحب ډېر زیات مننه الله دې راته لاره ادنان صاحب ډېر زیات مننه ستاسو یو جهان مننه ډېر زیات خوندې وکړه او نن یقین وکړه سره تلګې ده چې بیخي او مقه د کلاس روم انوایرمنت بیا چې تاسو پته لګې ده چې زه خپل روټ سره سټوډنټس ته زه خپل روټ سوې ما جی بالکل دیر مای آیز اند ایئرز ثرو هوم آی کین سی اند هیر دا زما کوټیشن د خپل سټوډنټس سره کې دلته مې چې سټوډنټ سولي د نړۍ زات خوشاله شو ډېر زیات مننه چې دا سیپلینګز ډېر غټ دغه چي دي او دی فروټس نیولې دي ډېر زیات مننه او امين مشال تاسو هم زوته یو سیز زمزمہ کو خان جی ضرور ګل را سر او جړل از غورا سر او جړل
او غم کې د جانان د هجر شپو را سره جړل پدا سے وبسته ډیر زیات هم مننه کو قدرمنو ستاسو ډیر زیات مننه او اومد دې سره پروگرام اختتام اړخته وړو بالکل خو زوایم چې لګنز دې راشم تاسو ټول نه ډیر زیات مننه چې زمونږ خبرونه وکتل او هیله ده چې ډیر زیات ته خوند غستې وي تر بل خبرونه خپل ډیر زیات خیال وساتي او مونږ خپل دواګانو کې ډیر زیات یاد ولري الله پامان